اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نن من دا اختر پا بارا کی خبر کو چھ من اختر ولے کو پا دنیا کی چھ سمر قومون اسے گی آغا طول دا خوشالی باز ورز مناوہی من مسلمانان ہم پا کال کے پا مختلف ورز باندے مختلف خوشحالیاں مانزو. حکم تا چمن گوڑ کے اختر یا عید الفطر وایو دا یو خوشحالی دا سے دا چد دے دا قول حکم اللہ پاک پا سورہ یونس کے ورکڑے دے او دا دا قرآن کریم دا نازل دو دا خوشحالی حکم دے ارشاد دے یا ایوہ الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وهدى ورحمۃ للمؤمنین. اے انسانانو، پورا انسانیت کا خطاب دے پتاخق سرا ستاسو تا ستاسو در رب دا طرفنا یو ضابط ہدایات یو نصیحت راغلے دے او دا یو شفا دا کم چې د سینو د زړونو بیماریانې دي، کاغه حسد دی، بغض دی، لالچ دی، عداوت دی، زور ظلم چې کوم جذبات دي دا هغې په دې کې چې دی علاج دی او په دې کې هدایت دی او رحمت دی د هغه چا دپاره چې کوم د دې په صداقتونو باندې ایمان لري. نو بیا ورته په آیات نمبر 58 کې ارشاد دی چکھو لے پیغمبر تھے اعلان ہو کا بے فضل اللہ و بے رحمت ہی فبے ذالک فلی فرحوا تاسو دا خدای پاک پدے ہدایت باندھے اور پدے رحمت بائیں اور پدے فضل باندھے فلی تاسو جشن منا ہو گئی تاسو خوشحالی ہو گئی ہوا خیر مما یجمعون او دا دہا غسنا چتا سو جمع کوئی د دنیا ما پیها د هر سنه چې دینه د دې دا ډیر لوی غوړه ده. کتا سو د دنیا ما پیها د هر څور کړي وي خو تاسو به د قران کریم غونده کې زاب ته هدایت چې نه دان نه وصل کړي. وسول دا پیدا کیږي چې د کمی خوشالۍ الله پاکو کم کوي هغه د قران کریم جشن دی د چې قران کریم انسان ل ور کړي سي دي. د ټولو نه غټه خبره ده چې قرآن کریم انسان ته د انسان مقام خولی دی. د دې نه مخکې که مونږ د قرآن کریم د نزول نه مخکې دا ور وګورو نو په هغې کې هر طرف ته د ظلم، د کفر، د جهالت د هغې تیارې وې. یو شی په خپل مقام نه ښکارېده. نو په دې کې پروردګار په سورې ابراهیم کې ارشاد دی کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور. تا تا دا کتاب چې موږ درکړی دی د دې چې ته انسانیت چې دی هغه د تیارو نه رڼا ته راوباسي. په هغه وخت کې که موږ وګورو نو انسان په خارجي کائنات کې سجده روزو هر شي ته کاسمان ګړلېدلی دی د ورته سجده کړې ده که اسمان برېښېدلی دی ده ورته سجده کړې ده. یعنی هر یو شي ته قرآن کریم ورته اعلان کوي چې وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منه. اے انسان په ځمکو اسمانونو کې چې څه دي نو دا ما ستا دپاره مسخر کړي دي، دا موږ د قانون په زنځیرونو کې تړلي دي. ته دا ځان ته چې دننه سجده ریس کولی شي او دا ستا دپاره تابع تسخیر دي چې دا ته په خپل تسخیر کې راولې، په خپل کنټرول کې راولې او د دې نه کارونه واخلې. بل طرف ته انسان که کله په هغه وخت کې د ملوکیت نظام و د هغو پولادي پنجې د مظلومانو د غریبانانو د ساره ګونه بند کړي وو نو په هغې کې ورته ارشاد وشو پروردګار فرمایي چې انسان ما کان لبشر ان یؤتیه الله الکتاب والحکمه والنبوته.
چې انسان ته دا حق نه دی حاصل کاغل الله پاک کتاب ورکی، کاغل حکومت ورکی، او کاغل نبوت ورکی. ثم یقول للناس کونوا عبادا لی ولکن کونوا ربانین بما کنتم تعلمون الکتاب و بما کنتم تدرسون. بلکہ تاسو ربانیین جوړ شئ په دې وجه چې تاسو لکم تعلیم درکړی کیږي او تاسو هغه نورو ته رسوئ. نو چې پیغمبر ته دا حق نشتی د بل انسان ته د څه قسمه د حاکمیت حق ته واغست او د اعلان وکړو چې این الحکم الا لله، حق حاکمیت صرف او صرف الله ته حاصل دی، د انسان حاکمیت په انسان باندې نشتی. نو یو طرف ته د انسان حاکمیت پہ ختم کو، بل طرف ته چې د مذهبي پیشوائیت چې د دیو په ذهنونو باندې د دیو په زړونو باندې د هغوی حکومت و، نو قرآن کریم ماته ارشاد کوي چې دا کسان صرف او صرف د خپلو مفاداتو دپاره لګیا دي. یا ایها الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان لیاکولون اموال الناس بالباطل یسدون عن سبیل اللہ. اے مومنانو، اکثریت علماء او د پیرانو چې دی دیو د خلکو مالونه په باطل طریقه سره خوري او خلق د صحیح لارې نه منع کوي، د خدای په لاره کې دیو رکاوټ جوړ شي. بل طرف ته معاشي مسله، د ډوډۍ مسله چې دا د یو انټر کار ورکوي چې د یو سرکش نه سرکش ځنګلي ځناور هغه هم ځان ته رام کوي چې د هغه اطاعت وکړي ځکه چې هغه وږی کړی. نو قرآن کریم دغه مسله عمل کوي، ورته فرمایي چې نحنو نرزقوهم ویاهم، تاسو لهم زه رزق درکوم او ستاسو الوال لهم زه رزق ورکوم. وما من دابت فی الارض الا علی الله رزقها، پس مکه باندې یو زیرو داسې نشتی چې د هغې د رزق ذمواري په الله باندې نه ده. یعنی دغه نظام، دا قرآنی نظام کوم چې خدای دا کوم کتاب را لېږلی دی چې دا رایت شي، نو په دې کې به د هر انسان د رزق د د تربیت د ټوله ذمواري به په سټیټ باندې چې ځکه دا د خدای په نوم چې کوم ریاست په وجود کې راغلی دی او دغه ذمواري دا هم لرې کړه. او دا ورته وویل چې ولقد کرمنا بنی آدم، هر انسان چې دی دا بحیثیت انسان واجب تکریم دی، دوی به د ژوند په منډه کې دی ټولو ته یو شانت مواقع حاصلي چې څوک څومره زیات محنت کوي نو دومره به د مقام شوت دی. ولکل درجات مم معاملو، د هر سړي دپاره به د ده درجه یې د ده مرتبه به هغه چې کوم دی عمل کوي د عمل مطابق به. نو کله چې موږ وګورو چې یو داسې قانون، یو داسې نظام چې هغه انسان له د انسان مقام ورکوي، هغه انسان د توهم پرستۍ نه، هغه د انسان د حاکمیت نه، هغه د مذهبي پیشوائیت نه کوم د ازادۍ یو منشور دی، نو په دې باندې جشن مناول چې دي نو دا ځکه چې دنه قرآن کریم ویل دي او دا د جشن مناوالو د خوشحالۍ کولو دا یو منشوري ازادي ده چې کوم منګه کوم اختر مناوو، دا د غیجی شند د قرآن کریم د نزول. وما علینا الا البلاغ.